افغان طالبانو د امریکي فوج پر خودلی شوی 15 لکه وسله په ترهګرو خرڅه کړې ده. د برتانیې میډیا دعوا کړې. ریپورت کې ویل شوی چې د طالبانو واک ترلاسه کولو وروسته وسله د القاعده په شمول ترهګر ډلو ته ملاو شوې ده. ریپورت تر مخه طالبانو د متحده قومونو سلامتي کونسل کمیټې ته منلي چې د فوجي سامان د نیمه برخه حساب نشو درکولای. د سلامتي کونسل یو اهلکار زیاته کړې چې افغانستان کې د 15 لکو پورې د وسلې هیڅ ترک نه لګي. ریپورت کې ویل شوی چې طالبانو کله کال 2021 کې د افغانستان واک ترلاسه کړو نو 10 لکه پورې وسله قبضه کې اخیسته و. طالبانو مقامي کمانډرانو ته 0% امریکي وسله ساتلو حکم شوی و. د لوجه بلیک مارکیټ ته وده ملاو شوی. بلخو د افغان طالبانو حکومت نائب بیان په خپل ریپورت کې رد عمل ورکړی. وایي چې د وسلو تحفظ او ذخیره معاملات سنجیدګۍ سره ګورو. د وسلو سمګلینګ یا د زیان رسېدو ټولې دعوې سختۍ سره رد کوو.